Bismillahirrahmanirrahim. شیر حسن سے درخواست کوم چے علی ہم پر تحفہ دادی قاری مصاحبہ دنا وصول کی ماشاء اللہ جی ماشاء اللہ دریم نمبر قاری خرید سے درخواست کوم چے علی رشی ہو قاری مصاحبہ دنا پر تحفہ واپنے سلورم نمبر درخواست کوم قاری سلیمان سے تشاغراشی اخبر تحفہ ترلا سکیں گا محترم جناب قاری سلیمان سے ماشاءاللہ جزاکم اللہ خیر خجیوس دبل رسید طرفنا ددی چکم ختمون ہوا ددی د قرآن شریف پر صورت کی داغی در پارا د تحفے انتظام شوی دی سیدا قرآن مجیدونا دا بدغی طالب علمانو تو ورکو دیکھی گی شاش ختمو نکڑی دی نو درخواست کو ما درمو سرا ددے مسجد او ددے محلے او ددے کمیٹے مشر محترم جناب زور طلب خان ماما آغی راشی محتا او داغی سرا محترم جناب قاری سعید بادشاہ سے بھارا درخواست کو مچے آغی راشی او داغی ملا سبا دینی مشکمانو تا قرآن مجیدونا ور پیشی دا اول چې کوم دا دغه طلبالي دوه نور خپل بابا مسیح عبدالرحمن بن نور الامین هغه راشي او خپل انعام دی ورته دا خریص لگ اخر تر تو ما شاء الله دې دې ورته باندې ډېر دوی ډېر دوی ډیګري دا ماستر او ایم فل او د پیډړې نه هم دوی ډیګري دا ماشاء الله ورته وایي ماشاء الله معاذ اللہ بن معراج خالد حضرت راشی او خپل نام دی وصول کی ماشاءاللہ ماشاءاللہ ازلام شاہ بن مشتاق احمد حضرت راشی خپل نام دی وصول دیکھو مت زین اللہ بن جہانگیر شاہ اگلے راشد اقبال کے نام دی وصول کی ماشاءاللہ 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 جی ماشاءاللہ عبداللہ بن اجمل شاہ اگلے راشد اقبال کے نام دی وصول کی ماشاءاللہ ماشاءاللہ محمد عبیر خان بن شاہ بسم خان از درخواست اجراشی پر انعام وصول کی ماشاءاللہ محمد زہیب بن محمد سلیم از درخواست اجراشی پر انعام وصول کی ماشاءاللہ خاوس نادری والے ماشومان